أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه او یقینا تاسو ارمان کو د مرګ مخکې د دینا چې مخامخ شئ تاسو د هغې سره. دا کوم مرګ دی؟ شهادت دی، عام مرګ نه. ځکه چې د عام مرګ ارمان کول دا منه راغلې ده، د شهادت ارمان انسان کولی شي. الله وایي تاسو شهادتونه غوښتو. فقد رأيتم وأنتم تنظرون. يقينا ولد تاسوغا او تاسو كتل. دغا مرق والله تاسو ولدون دغا شهادتون تاسو اختو ستاسو او يا كسانو ملقرو دا شهادتون ملوش نبي اخب كان دسيش سمرا خكوري تسليك الله دي مؤمنان وسمرا خوغي خبري دي انسان ويجي بس طول عمر وتناسو دا خبري مي اوريدي دا مي بيانولي ودي مزام بوكولي دراغه چې د پاره جزله پاکي. ځکه چې عثمان بن عفان رضی الله عنه وي والله العظيم که زمونږ زړونه د دنیا نه پاک شو کنه په دې قران باندې به چې زمونږ ماړه نه شو. هغه پکې شرط لګولی دی، وایي چې کله زمونږ د زړونه د دنیا نه پاک شو بیا به موږ په قران نه مړیږو، او که دنیا پکې دننه پرته وي نو بیا قران ته نوي خون به نه درکوي. الله سبحانه وتعالی دې د شهادت د مرګ موږ ته نصیب کړي، او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ د زړونه په دنیا سره د محبت نه پاک ساتي. اوس د دې نه بعد به الله سبحانه وتعالی دا خبره او دا قانون بیانوي. که تاسو جهاد ته لاړ شئ او امیر ستاسو مړ شي نو څه به کوئ؟ جهاد به پرېږدئ؟ نه، جهاد به نه پرېږدئ. داسې خبره شو چې امیر مړ شو تاسو ختم شوئ؟ د احد په غزا کې دا چل شوی و. شیطان آواز وکړ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل کړی شی دی. په منځ کې به د صحابه کرامو ډېر سخت راغلی و. یو بیر دا جنگ ګورې ګټلی شوی جنگ، بالکل ګټلی شوی جنگ. او دې باره کې الحمدلله ما درې څلور بیانونه کړي د احد غزا هغه واورېل چې تفصیل ما ښه بیان کړی. بالکل مال غنیمت د مسلمانانو په لاس کې، مشرکان وتښتېدو، دا غوی زنانه و تختیری، دا غوی پندی و خپیخ کاری ری مندی والی طور و تختیری. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پنزوز کسان پا دا غربانی کینولی چی دا سبری دری چاگر جبل و حد تا مخام مخت مطا اس تا لکسات مخ کیوی بی درس کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو ناشنا کمانڈر ہو گئے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا پتا ہوا چی بدی طول میدان کی خطرناک پوائنٹ اوزے اگر دا غر دے چی دا غر دا چا پلاس کی اگر ضرور دی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اول لبا دی غر قبضہ چھولی ہو. نوز گور غر دی او با منز کی میدان دی اخوا بید وحود غر دی، دا جنگ با دی منز کی شوی دی، دی دو غرونو با دی منز کی جنگ شوی دی. آگر طرف نو غر دی سن اقصان نیشی رسولی، دی طرف نو مشرکان را غری، دی طرف نو مسلمانان خبر دفاع کی، دا دی غر دی طرف نو مسلمانان با دی غر نایسی دی زرم سو کمل نیشی کولی. د دې غر نه که تاسو در پاسه ختلی یی کوم چې وړوکی غر د جبل الرومات چې وته وی، د دې نه د میدان جنگ بالکل دې ښکاری لکه دې ورغوی ته ګوره. بالکل ډیر خطرناک ځای دی دغه، ګوره چې دا ځای د چا سره یی، د میدان جنگ د په موټی کې دی. رسول صلی الله علیه وسلم پنځوس کسان کینولو او دې پورې وته وی وی که مونږ مړه شو قرغان رالو او زمونږ غوښې وخوړې تاسو به نه راکوزیږئ. بیا چې کله مسلمانانو ته فتح ملو شوه، ملو شوي فتح وګوره، نو دې بعضو په کې د یو بل سره ده وي مارې غنیمت تقسیمیږي راځي کار ختم شی. هغو ته ګوره دې لسو کسانو ته نصیحت وکړو. د دوی مشر عبدالله بن جبیر ورته هم نصیحتونه وکړو. الله بندګانو رسول سمو چې قرغان وخوري نه به راکوزیږي تاسو وایي. دوی وی نه په دې کې پاتې څه دي؟ مشرکان هغه دي، ها دوړي ښکاري او مسړي نشتې. مال غنیمت داده مسلمانان دغه دي دی کسی دی اصلوی خراکوش دی. اوچتو انسانانو در رسول سم دی حکم خلاف ورزی وکړه. دی اوچتو انسانانو گره او دی یوی خبری دلاسه الله دا غوی گتل شوی جنگ پا شکست کی بدل کو. دا دینا دا خبر واضح کی چی در رسول سم نافرمانی سمر غت خبره.
چې دومره اوچتو انسانانو ته الله فتح په شکست کې بدله کړه د یوې خبرې د لاسه چې هغوی د پیغمبر دا خبره ونه منله نو چې موت د پیغمبر خبرې نه منو زموږ به سهاري. خالد بن الولید رضی الله عنه د سیرت موږ بیان کړی او د سیرت کې موږ دا خبره کړې ده چې دې د وړوکوالي نه په دې جنګونو کې پاتې شوی او ډېر ماهر انسان او بهر هم پاتې شوی و. پخوا به د عربو د خپل ماشومان بهر ترې بانډو ته لېږل دې ملته پاتې شوی و. نو د مشرکینو سره په دغه وخت مسلمان نه و چې کوم خطرناک کمانډر و خطرناک انسان جنگجو هغه دی و. نو ده په دې لاره باندې سوچ وکړو کور سبحان الله دا سوچ د دماغو ته راغی الله چې څه لیکلي وکان امر الله قدرا مقدورا. که تاسو خیال کړی په دې غر پسې شاته خوړ لی جوور غونته کې زیر پوتین شي نقشه به ستاسو ذهن کې راځي او که نه که چېرته لاړې وبه وګورئ په دې غر باندې چې ودرېږي جبل احد طرف ته چې ګوري خو میدان بله ته ښکاري خو دا مخ شاته راواړوه نو شاته خوړ لی په دې خوړ باندې ولې دی راغی دا په هغه وخت کې ډېر جوور دا خو اوس دې سره ډک شوی او په دغه ځای کې انتظار کوو چې کله ویلي دو چې څلوېښت کسان د دوی نه کوی شو لس پاتې شو نو د دې ځای نه کسانو بیا حمله وکړه او هغوی حتی لوسه غریبانانو دفاع وکړه خو کوم ځای کې دا په سوونو کسان او کوم ځای کې هغه لس کسان هغه لس کسان په یو ځای په دغه غر باندې هغوی شهیدان شوي دي او دا غر ګورئ داسې نه و لکه دا څنګه چې اوس دی دا ډېر دنګ غر و. نو سوال دا دی چې دا غر څنګه وړکی شو ولې غر وړکی کی جواب دا دی چې په دې باندې د ترکو په وخت کې آبادي جوړه شوې وه په دې غر باندې له پاسه آبادي وه او د بدعتیان او صوفیا دوی دې ځینو باندې همیشه آبادیانې جوړوي د دې دپاره چې برکت مرکت دپاره خلک راځي او بل دا چې تجارت هم رواني دا خو ماشاءالله د موحدینو ملک ته سعودي عرب د حکومت ریال ته نه نالي او زه ورځه خو بدعت او خرافات به نه کې هغوی په دې باندې آبادي جوړه کړې وه او که چېرته الله تعالی له توفیق درکړه ولاړئ دغه غر ته نو دا غر په غور سره وګورئ اوس په کوم هغه زاړه دیوالونو هغه بنیادونه په کې اوس هم پراته دي کوم آبادي چې د ترکو په وخت کې شوې وه دغه آبادي بیا وروسته له دې غر نه غزار کړی شوه نو چې آبادي ته غزارلو نو د هغې سره غر غر هم کم شوی دویمه وجه بعض صاحبان هغوی د دې غر نه خاورې وړي نو تاسو سوچ کوئ چې دا په سوونو کلونو دې دا خاوره وچلې ده نو خو لازم به کمیږي که نه څوک دې په تیلۍ کې وړي او څوک دې په کپړه کې وړي او څوک یې خوري او څوک یې په سر دوړی قسمه قسم کارونه کوي نو د هغې د لاسه هم دا غر کم شوی دی نور دا غر ګوره ډېر غټ دی دا ډېر دنګ و دا داسې نه اوسنګه چې اوس دی چې دومره اسان ورته سړی وخیږي الغرض زه بیا په دې خبره کې اوږد شم او تاسو ته مه وایي چې د سیرت اوږده مسله ده اوږده موضوع ده خو صرف ما چې ستاسو په ذهن کې دا خبره کینی کله چې دغه دا حمله وکړه خالد بن الولید رضی الله عنه ګډه وډه حمله د دې غر نه غر هغوی ونیو کنه و چې غر یې ونیو میدان جهاد داسې پروت دی خامخامخ دغه د مسلمانان ښکاري نو د دې طرفه پې حملې شروع کړي خطرناکې حملې ګډې وډې حملې پې شروع کړې مسلمانان چې به دغه ورځ څومره خراب شوي دي او څومره غټ مصیبت راغلی دومره چې د غټ نه و راغلی د رسول صلی الله علیه وسلم غاښ پکې مات شوی و د رسول صلی الله علیه وسلم تندی زخمي شوی و د رسول صلی الله علیه وسلم مخ مبارک زخمي شوی و او په یو ځای کې رسول صلی الله علیه وسلم روان و د خپې وښوی د کندې ته لاړ نو د زنګونې زخمي شوی و سمه سخته به رسول صلی الله علیه وسلم راغلی و بے صحابه کرامو دفاع وکړه د رسول صلی الله علیه وسلم په دې کې دا واز وچلېدو چې رسول صلی الله علیه وسلم مړلې هغه مړ شوی نو د دې د لاسه د دې مسلمانانو په زړونو کې یو ټک غوندې کې چې مړلې او داسې کېږي چې اوس یو سړي ته ډایرکټ پته ولګي او بیا چې صحابو ته پته ولګي چې رسول صلی الله علیه وسلم مړل و سړي سره محبت کوي او ستا مشر دی عالم دی یا دین بل سم شرطي او سره یک دم ته پته ولګي چې مړ شي او بیا ته مخ ته جنگ پروت دی ته بس جنگو کې دا خبر پتا باندې را نو الله سبحانه وتعالی دلته دا خبره بیانوي وما محمد الا رسول او ندي محمد صلى الله عليه وسلم مگر پیغمبر دی
قد خلت من قبله الرسل يقينا تير شويدي مخكدة دنا بيغمبران أفإن ماتا وقتلا قلبتم على أعقابكم أينك مرشدي يا وجل شدي إن قلبتم على أعقابكم أو ليبتا سوف فندق قلباني يعني كده بيغمبر مرشدة سبدين بريديس تدنا مخکم نور پیغمبران راغلی دي چې هغه مړ شوي دي تلي په دې کې دلیل دی چې رسول صلی الله علیه وسلم حقیقي مرګ راغلی دی ځکه الله دې کې سوی افا ان مات که چرته مړ شي او قتل یو وجلی شي تاسو به دین پرېږدئ که بل پرز په غزوه احد کې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی وي الله وی که وفات شوی وي نو تاسو به د دین پرېږدئ چې جهاد به پرېږدئ دې چې الله دا قانون خي چې د امیر په مرګ باندې د مشر په مرګ سره به تاسو جهادونه نه پرېږدئ او ځان به کمزوری کوئ نه ومن ينقلب على عقبيه او څوک چې واوړېدو په خپلو پوندو باندې فلن يضر الله شيئا نو هیچرې نقصان نشي ورکولی الله ته د څه شي وسيجزي الله الشاكرين او زر ده چې بدله به ورکي الله شکر ګزارو ته وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله او نشي کېدی دپاره د یو نفس چې مړ شي مګر په اجازه د الله سره کتابا مؤجلا ذلك الذي مقرر کړی شوی بل قانون الله بیانوي چې څوک جهاد ته لاړ شي نو د هغه په باره کې به دا نه وایي چې دی مړ شو بلکې مرګ خو د الله په حکم سره راځي چې نیټه پوره شوه مرګ به راځي نو په هغه وخت کې د منافقانو هم دا وایي چې بی دا لیوني دي مرګ لی ځان بولی دی او مرګ ته ورمخکې شوي نو د بوزدلو خلکو په زړونو کې دا خبره پرته ده چې جنگ نوم د مرګ دی جهاد نوم د څه دی د مرګ دی حالانکې دا کمزوري خبره کمزوري ده الله وایي چې دا خو خبره د نیټې ده کتاب مؤجله دا خو مقرر شوي خبرې دي لیکلی شوي خبرې چې کله مرګ راغی نو هغه به په تلۍ باندې هم راځي مرګ راغی د بچو په منځ کې مړ کېږي به په مزدورۍ کې مړ کېږي به او چې په میدان جهاد کې مرګ لیکلی شوی دلته هم مړ کېږي ومن يرد ثواب الدنيا نؤتي منا او سوق چې غواړي بدله د دنیا نو موږ به ورکو هغه ته د هغې نه ومن يرد ثواب الآخرة نؤتي منا او سوق چې غواړي بدله د آخرت وربکو هغه ته د هغې نه وسنجزي الشاكرين او خامخا بدله به ورکو شکر گزارو تا بعض خلک جهاد کوي نو په دې نیت کې چې الله مال دنیا راکړي الله وایي دنیا به ورته میلاو شي څه به ورته میلاو شي دنیا بس دنیا به ورته میلاو شي او چې چا د آخرت نیت کوو د جهاد یې دې لپاره کوو چې آخرت میلاو شي الله به ورته آخرت ورکړي او د دنیا به ورته په خپله میلاو شي دواړه به الله ورکړي او چې له چا نیت صرف دغه چې غنیمتونه به را جمع کړم او پیسې به وګټم او دا به یو دغه به الله وایي صرف دغه دنیا به ول ورکوو آخرت کې به یې سوم نشتې اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی دا خبره بیانوي چې اے مسلمانانو تاسو له دې پیغمبر په ملګرتیا کې جهاد لتلی وی او یا کسان تاسو نه شهیدان کړی شو سخت په تاسو ډیر رااله الله وته چې دا سن آشنا خبره نه ده مخکیم پیغمبرانو له چلونه کړی دا غوی سلام ملګری وو وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير او ډیر د پیغمبرانو نه جنگونه کړی دي د غوی په ملګرتیا کې الله والا خلق ډیرو الله د ډیرو پیغمبرانو په ملګرتیا کې الله والا خلق جهادونه کړی فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله نسستين وكريا غيد جياد كولنا دوج داغ تكلفننا چرسيدني وغيتا
وما ضعف او نو كمزوري شوي بمقابله دشمن كي وما استكانوا او عجزين وكري دشمن تا دري خبري دي فما وهنوا وما ضعفوا وما استكانوا فما وهنوا مطلب ده وهن دي دوي چې جهاد کول نه انسان ستومان شي بوزدل شي د بچو د مال دلاسه الله وي بغو کې بوزدل نه و دیم وما ضعفوا نو کمزوري شوي مطلب د دشمن په مقابله کې کمزورتیا نه و بغوي کې بلکې غوي خزړور او زورور خلکو دریم او مستکان و عجزین او کړي مطلب استکانت دی ته وي چې غوي عجزین او کړي ځان تسلیم کړي نو کافران وتا دري خبرې په غوي کې والله يحب الصابرين او الله من كيد سابران سرا وما كان قولهم او نو ناداوي الا ان قالوا مگر دا چې وی به ربنا اغفر لنا ذنوبنا اے رب زمنگا او بخی منتا گناونا زمنگا و اسرافنا فی امرنا او زیات زمنگا پکار د دین زمنگی سمرو اوچت خلق د پیغمبرانو په ملګرتیا کې جهادونه کول او یا لازم ګناونه وبا سمرو اوچت خلق او مونږ چې تلاش وکړو چې کړی چې الله ګناونه وبا هغه په جهاد کې او د پیغمبرانو په مرسته کې لري خدا دعا گانی بے غفتی وثبت اقدامنا او مضبوط کا قدمنا زمنگا وانصرنا على القوم الكافرين او مرستو کا زمنگا بمقابل دقوم كافرانو کی فآتاهم الله ثواب الدنيا نوركنا غويتا لا بدل الدنيا وحسن ثواب الآخرة أو خيست بدل الآخرة والله يحب المحسنين أو لا من كيد خيست عمل كون كسرا وزدين بعد ما الله سبحانه وتعالى قانون بيني چه مؤمنانو تاسو بده كافرانو خبر نماني سکه چې کافران به تاسو صدق خبره کوي چې جنگونو لمزه مړه به شي لکه او حد کې چې کله شیطان دا مشهور کړ چې رسول سم مړ شوی دی نو منافقانو دا خبر ډایرک شروع کړ یره کده په رښتیا پیغمبرونو دې به وجلې کړي زی چې زو واپس مرګ لې راوستیو خراب کړو خپلر نه کې دین را وری پرې خو الله چې دوی دا خبرې به نه مني دا وګوره تاسو بوزدل کی يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إن تطيعوا الذين كفروا كشرد تاسو خبر مني دا كسانو چه كفر كرده يردوكم على أعقابكم واپس بكي تاسو پندستاسو باني فتنقلبوا خاسرين نو بگرزيتا بل الله مولاكم بل كلام مددگار استاسو ندي بل كلام مددگار استاسو دي وهو خير الناصرين او الله غرام مددگار دي سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب زرد جواب چو بزرون دا کسانو کی چ کفر کڑے دے یرا بما اشركوا بالله چدوی پدی وجہ چدوی شرک کڑے دے دل سرا ما لم ينزل به سلطانا اغا چی ندر لگر اللہ پاغی باندیس دلیل و مأواهم النار او زید ورطلو ددوی اور دے و بئس مثوى الظالمین او بد زید و سیدو د ظالمانو اللہ ویزا با دا کافرانو بزرون کی روح بواچو او دا حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم الله چې کوم خاص کارونه مال را کړی دا خاص نعمتونه پغې کې یو دا دی چې کله زه دشمن مقابلې لزم او زما و دغه په منځ کې د یو میاش فاصله پاتې ده سفر
ناغ زمان يري الله ده كان فرمان بزرون كروباتي وسم الحمد لله اگر روح بشتی خدای جی مسلمانان کمزوری شو یا غوی در زرون نغیره چی لاغم رو روزی بعض مفسرین لکی و در آیت چی کم اللہ دیکی در خبرو کرد چی ما روح با چوله در ویرم یا چوله مشرکان بزرون که و در غیر واقعه دادا چی کل رسول سم در وحود در غزان واپس راغه نو در مکی مشرکین مکی تروانو پا دی لارکی در خیال و تراغه چی رب بیازو پا مدینه بانی عمله کهو د مسلمانانو د جړلې به پرې کړو ځکه چې موږ ډېر بد کار وکړو چې موږ ښه ووجل او یا کسان چې موږ مړه کړو دوی وتښتېدو نو بیا موږ څنګه پرېښودو ځئ چې زه واپس پسې ځو د مسلمانانو بېخ بنیاد وباسو الله سبحانه وتعالی د هغوی په زړونو کې یره واچوله نو په زړونو کې دا سوچ راغی بیا یو بل ته ووایې یره وایي که لاړ شو دغه زخمي ازمریان که راپسې بیا راپاسې نو پرېږدیم نه الله وایي دا یره د هغوی په زړونو کې د ما اچولې وه لیکن اللہ دانے متنوے وغوی پا دویم پر عملہ کڑے وین ہم بڑی رگرانے وی بیا سکی چلتا مسلمانا زخمیان دی غریبان وست وست جنگ نتازر اغلی دو دوی بیا حملو کی او بلا چی پا مدینہ کی ما شمانان دی زنانے دی بڑاگان دی قال اللہ سعانت اللہ رحمو کولت چی پازدو کدو مسلمانانو ولقد صدقكم الله وعده او يقينا الله رشتني كردتا سوسر ودخبلا اذ تحسونهم باذنه كالجتا سوجل غيب اجازت دالا سرا كسوك داوي تشالاوي تشيزد مسلمانا ومرستكوما نبوحود كالاوي لمرستنا داكري جواب الله کو ما کړي او په اوله کې ممرست کړي دوی بخپل له سونو باندې کافرانو مردار کړي مرست خو الله کړي وکړه مالک شاید مخې سوي چې ګټلې شوی جنگ بدل شوی دی نه لو چې ما خو خپل له وسبور کړي ته حسونه هم باذن لګیا نو تاسو زما په اجازه سره کافرانو موجل حتى إذا فشلتم تردي كلتشيتا سو كمزور شوي وتنازعتم في الأمر أو تاسو جغلو كراب بارد حكم دا پیغمبر كي بازوي كوزيغو بازوي نكوزيغو وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون او خلاف کو تاسو د پیغمبر د حکم نه ورستو د دینه چې وخو الله تاسو دا غس چې تاسو خو خو شو دغه مال غنیمت و مولد الله وي ما خپل لوز وي پوره کړه کافرانو بخپل لا سونه مردار کړو مال غنیمت و مولد منكم من يريد الدنيا باستا سناغ سوك دي جغالي دنيا ومنكم من يريد الآخرة او باستا سناغ وچي غختي غختو آخرة ثم صرفكم عنهم بألا وارو ليتاسو دينا ليبتليكم دليل بارج امتحان راولي بتاسو ودي ذكر الله سبحانه وتعالى خبره وكذا چه تاسو دخبلو مسلماناتو تاسو دخبلو امير خبره ونمان له فتح بشكس كي بدل شو مالي غريمت تاسو ولدو صبر ومونك راكو شوي دنیا دا محبت دیدی که چکم مراد دی دا طبیعی خبره اگو پا دی نیدی رکوشی که اگو دنیا دا پر رکوزی دا مخی نبکت رکوشی او چه حالات وری دو چه هر سه ختم شو میدان جد خالی شوی دی سلو زمان مرگری دا غید علا سر رکوش نکسو خلا وازه کی چیو گورا منگ تا استوائیو نیچه با صحابه کرام که ریزو بالله بیدی نشتی لکه شیعگان و روافظو چی دا دین دو دا مذهب دی نکو شیعه خلق ولاوی پا دی زمان خبر ولار دو منکم من یورید الاخر ثم صرفکم عنهم لیبتریکم ها اگر منگوی نا دا وز دوی جهاد لطلی دی چی دوی دنیا غختا سه زورتو چی دوی را کزیدو کتا دا دین مخ که چی سو خلق وازه کی اللہ ولا خلق بندی ولقد عفاکم او یقینن اللہ بخنی ایتاسو خبر ختم شو دا دین بعد من دانی شو ولا جی سنگا ولی اللہ ما بخلی دی خبر ختم شوی دا رب العالمین سنگا دا رسول سمد دی ملگرو دفاع کی اللہ تا خود مستقبل ایلا ونشتی کنا اللہ دا پتر جی دیسی خبیسان شتی چا قبض زمان دا پیغمبر پر ملگرو پورن خطی
اذا مخکې نه غوی د خلی بندولو لپاره الله بندوبس وکړو چې څنګه خبره ختمه شوه چې بان ستاسو کې و چې دنیا یې غوښته الله وایي ما ګورې بخلي دي ګورې خبرې به نه کوي د هغوی مبارکي ګورې خبره د هغوی ختمه شوې ده حساب کتاب ختمه شوې ده تاسو د خپل ځان غم کوئ د هغوی غم مه کوئ دا خو یوه واقعه ده پیښه شوه الله ورته معافي وکړه دې ځکه الله طریقه ښیي چې صحابه کرامو باندې بدګماني نه شي کولی تاسو ځکه چې په هغوی باندې د بدګماني وکړ نو ټول دین خرابېږي د دین اصل هغوی موږ ته رارسولی دی نو چې په هغوی باندې بدګماني شروع شوه بیا خو کار ټول وران شو والله ذو فضل على المؤمنين او يقينا لا او لا خوند مهرباني دي بيمان ولو باني اذ تصعدون كلجتا سروان ويد مديني ترفتا شخ تدير جاتا شيو كرم بس بك مديني تروان شيو الله اكبر تقول منك بدي بوس قال الناس يزبر بردي مرقرو تماما پوس قالینو ډډې ملګوري دی او خې سیان چلی اب سوچ وا سیدا مدینه ته به کې باز روان شي مدینه ته ورېتلو مدینه ته څه ضرورت ول دې به پوس قالین ناس ته یې خې سی لګېدلې دې به دغه شروع مدینه ته ورېتلو په دغه موقع باندې چې کله انساني کنه نو د دې حالاتې د جنگ د حالات خصوصا پوخانی چې کوم جنگونو آغا جنگونو که بدا زرون دی مرو تر رسیدو دوم رسخ جنگ با دوم رسخ جنگ با و اللہ دیزی که باستا سن مدینی تر ابتروان شیو سخت دوم دی رشیو ولا تلوون على احد او شاتمونك تلهیچاتا باز روان شیو جنگ خواسم بیلی شیو بزی چیزونه رسول سم وجل شیو دی نو منگ سکو الله اکبر کله چې د رسول سم د جنگ د وجلو د اعلان وشو چې رسول سم وجل شي او قتل کړي شي د انس ابن مالک رضی الله عنه انس ابن النضر رضی الله عنه او د منګه سیرت په رسول کې بعض واقعات بیان کړي دړي ناشنا انسان انس ابن النضر چې کله پته ولګیده چې خبر ده چلی چې رسول سم مړ شوی دی او خلک ټول ګډوډ شو تس نشو باز جنگ کوي نو باز یو طرف ته لاړو باز بل طرف ته باز مدینه ته روان شوی نو دا واش ډیر تیز او دا ډیر غټ زړه غواړي ګوره چې ټول کافرانو په مخ کې دی ودرید او دای په زور وی اے خلکو که رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی نو ربی ګوره ژوندې دی او بل خبره دا ده که رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی نو راځي په سبانی چې هغه مړ شوی دی چې موږ به مړ شو کنه دا څه خبره شو چې تاسو مدینه ته ځی او اے مسلمانانو که رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی دین غره رسول دی نو تاسو به څه کوئ چې هغه مړ شي تاسو به خرابېږي ګډوډ کېږي به هغه دین تاسو بیان کړي الله اکبر یعنی په هغه وخت کې د هجرې په دویم کال انس ابن النضر وی دینی پوره بیان کړي او به دغینم ورسره تکل رسول سم جون تیر کړي او زمونږ د باز وسوم وی می خبکیو خایزه می خبکیو خای ک کوی ته منګه کولی کی دا بسنګ رو باسی دو خایزه په قران او حدیث کې اپلانی اپلانی هغه په هغه وخت کې وی وی در رسول سم چې کوم ځی مواری و هغه پوره کړی ده اوس مخې ته کار زما استاد دی دین د پاره به قربانی ورکو پاسې چې په سبا نه رسول سم مرشه دی منګو به مړ کیو په خلکو کې جوش او جذبه راځي به رسول صلی الله علیه وسلم راووتو او هغه وګت سیرت ته کوم شخص چې رسول سم تیر شوی رسول سم راووتو څومره زړور انسان دی صحابه کرام وی وی موږ د رسول سم په شان زړور انسان چرته نه ولیدلی او چې کله به جنگ دي سخت شو حالات به ډېر سخت نو موږ به کوشش کوو چې د رسول سم شاته ودرېږو ځکه چې ډېر زړور انسان هغه به ورته مخې ته نو رسول الله سلام د ټول کفر او کافران را جمع شوي دغه وجلو له او په دغه حالاتو کې رسول سم راغې ودرېدو وی د الله بندگانو دلته مزه دلته چا وجلې نه ما دې سره د مسلمانانو حالات برابر شو او طول را ودنګل د رسول سم طرف ته راغې په دغه ټیم کې رسول سم باندې سخت ډېر زیات شي او بس صحابه کرامو خاص دی پا کړی و
دغه رسول سم یوازې پاتې شو ال ته ټول ګډ وډ شو کنه سب یوز کی جنگ کیږي دي سب بل کی لري دي رسول سم یوازې پاتې شو صحابه کرام او دفاع کړه په کوم شهیدان شو ام عماره رضی الله عنها د زنانه او مشر زنانه ډیر تکړه زنانه دي صحابه کرام سره بتل دي jihad کې به پټي لګول مجاهدین ته ډوډۍ به پخول سالم به پخو دې ته پته ولګېدې د یو ځینې سینندارو کړه چې ویکتو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ دی چپ چاپېره دي مشرکان ولاړ دي نو دې چې دلته دی یو کس نه چې مړ پروت دی هغه سره توره و توره یې ترې واغستو د دې مخ نه د کپړه تو کړه د سړي په سر راکوزه شو میدان ته ډېر ګزارونه په هغه باندې تورو لګېدلو ځکه چې د غټو غټو کمانډرانو سره لګیا او جنګ یې کو سوکو دغه ټیم کې چې په دې مقابله کې اوسه د ماشومانه هم سره نه ولیږیا یو ګزارې په دې اوږه باندې په دې ولي لګېدلی و یې سټ خوا کې چې دغه ډېر خطرناک هغې له ډېر تکلیف ورکړی نو چې رسول سم ولیدو چې ام عماره ده رسول سم ورته اواز وکړي څه کوې ته یا رسول الله ستا دفاع دې راکوي شوي ځکه څوک نشت نو رسول سم ورته وی دغه زور په چا کې دی کم زور چې په تا کې دی وی او دغه ایمان په چا کې دی کم ایمان چې په تا کې دی بیا چې جنګ ختم شو وروسته رسول سم ورته ام عماره څه وغواړه څه بدل درکړو دا رسول سم عادت و چې چا به ورسره ښه وکړو بیا به ورته وی څه وغواړه هغه یا رسول الله څه نه غواړم رسول سم ورته څه وغواړه وی یا رسول الله بس دغه غواړو چې الله ته سوال وکړي چې الله ستا ګاونډي کې په جنت کې رسول الله متي سيد ويا رسول الله صبر زمغا خاون غزوي خپلار اټول وتي اتکو چې دوی د نمونه سره به کوله چې د موږ سره په جنت کې په بدغه جنگ کې سخ حالات راغلي رسول الله سره وته خلکو ته आवाज وکړي الله بندگانو زدلته صحابه کرام ورمن دي کړي رسول الله دفاع شروع کړ نو دي چې الله وي تسعدون کله چې تاسو روان شوي د مدینه طرف ته ولا تلوون على احد او شاتم اچا تنکد والرسول يدعوكم في أخراكم أو پیغمبر آواز کو تاسو ته ورستو استاسونا پیغمبر د شان آوازونه کول چې دلته ما فأثابكم غما بغم ملا در ورسو تاسو ته غم د پاسا د غمنا ډیر غمونه الله تاسو ته در ورسو شکست د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمر افوا قیمتي قیمتي ملګری شهیدان شو الله وی په دغه ورځ ما تاسو ته غمونه در رسول دي د پاسه د غمونو غمونو غرونه په دغه ځکه اکسو مغرر غمونو یا الاول د غم تا وی در رسو لکی لا تحزنوا على ما فاتكم دې د پاره چې غم جن نه شي باغ سب سجې پاتې شي دې ستاسو نه څه دې پاتې شي مال غنیمت ولا ما اصابكم او نه باغ س چې در ورسي دو تاسو ته شهادت زخمونه چې په دې باندې تاسو غم نه لرئ ستاسو درجه به بلندو والله خبير بما تعملون او الله خبردار دې باغ عملونو چې تاسو یې کوي الله چې په مصیبتونو ډیر کړو نو د دین د دې د لاسه د مصیبتونو تیر شو کم کم تیر شو چیر مال غنیمت زمون پاتې شو ملګری شهیدان شو زخمونه تیر شو کله کله ګورې په دې مصیبتونو کې مغټ حکمت یې ثم أنزل والله خبير بما تعملون أو الله خبر دار دي باغ عملون چتا سيكوي ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا بيرا ولي قل ولا بدا سبان دي ورستو دخف قالنا أمن چخوبو الله خوب را وست زړه مطمئن شي جسم ته سکون ملو شي یا غشا طائفة منكم پتولا غي ودلستا سنا وطائفة قد أهمتهم أنفسهم أو بلدلا فكر كي چولي دي أغوي نفسنو دا أغوي أغوي سر دخبر زان غم دي الله أكبر دا كم يودي
باز بكي منافقانو شف اللبن بد بد قمانونك ولا لو إذا غيسر خبل صوت يظنون بالله قمان كيف اللبن غير الحق فناحق سرى ظن الجاهلية قمان دا جاهلية ولو خبري دا جاهلية ولو كي ولدا مرقونه وشوه نو پیغمبر منگولی را ویستو چی مرک پکیونو منگی سل را ویستو یوازی ولی زان لنتو او سببی یقولون ویبی هل لنا من الامر من شی ایشتد منگل را دی اختیار ناس شی زمنگ ویسوک منی زمنگ سی اختیار شتی دیتا خو منگویلو چی دا مدینی نموزا دا مدینی نموزا تدق على كانوا خبره ومن لا أو ما تستوي كجنا منافقان هو خبر لا تي هل تغوت إذا غميلوش شو مسلمان سخت على بس داي شو روك ويتابع سمع غيرنا وشو زي ما هل لنا من الأمر من شيء زمن خبر سوق ما نسي اختيار شتي من سلام قل إن الأمر كله لله تورت ويقينا كارون خطول دالا باختيار كدي تدي خبره سوق سبايدني إيش دغري كيني من قوي مدينة موزي من قوي مدينة كي كيني كار قطول الله بلاس كده يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك پتای دوی پزون اخبرو كي أغس چنیخ كار كي تاتا دوی پزونو كي نور خبر پرتيري داو خاصي دوی بخلباني داوي نور پزونو كي دوی دا اسلام سر دشمني دا پیغمبر سر دشمنی رہا يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ويدوي كچرت ويز من دفارة دي اختيار نس شيء كچا زمان خبره ومن لئك نا ما قتلنا ها هنا ننبوي وجل شوي ملگري زمان قدلتا ويچا زمان ونا من لئك او که زمان گچا من لئے دا ملگری بنن نوے مڑا شوے اللہ دا سب ناشنا جواب کئی قل تورتو آیا لو کنتم فی بیوتکم کویتا سو بکور نخبلو کے لبرز الذین کتب علیہم القتل الى مضاجعیم نخام خا راو تلی بواغ کسان چلی کل شوی دے پا غوی باندی مرگ زینو دپری و تو خپلو تا خپل باغ زین را غیلی ہو لیکن چی مرگ بلی کل شوی دے وليبتلي الله ما في صدوركم او دا دیر پارا چی امتحانو کی اللہ پا غیمان چی پسینو استاسو کی دے وليمحص ما في قلوبكم او ددي دپارا چي صفاك يا غيمان چي بزرون استاسو كده چي منافقان رخ كارش مؤمنان رخ كارش والله عليم بذات الصدور او اللا فوده بخبرو چي بسنو كده إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان يقيننا غكسان شواولي دوستا سناد ميدان جنگنا فاغورت شمخا مخشويت وردلي كم ورز دادا وحد شكرت وردلي مخا إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا يقينا أخو يولد إلى الشيطان بسبب دبازي أغعملون جاوي كريو الشيكا السبب يعني چه دباز مسلمانان چه دميدان نتس نشول نو شيطان خو يوليو دا مسلمانان چه خو يوليو شيطان خو يوليو سبحان الله بياق خبر ده ولقد عفى الله عنهم او يقينا الله بخانك اذا غيتا يعني الله وش يقول نوري خبره وبقينك ويقول خو صرف ما خبره وكده شيء ده خوي ولي وشيطان نور ما هو ده خبره بخلي ده زين جيت اسرع ولا جاي الصحابه الكرام وبس شروع كي جي ده ولا نو بكار وديزي بكار ودغ وديزي
دي سبنا ولا بخليلي. إن الله غفور حليم يقينا لا بخانك أنك صبرناك دي. حدیث چیز موږ د درس ختم ته ورسېدو. یو سل 55 نمبر آیت باندې درس ختم کوو. سبب ان شاء الله د یو سل 55 نمبر آیت نه شروع کوو. الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راګي قران او حدیث باندې عمل کولو. او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راګي قران او حدیث ته زده کړي. هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.